دا قرآن تعریف اکڑے اللہ رب العزت فرمائی کتابن، علماء کرام فوئی کی تنوین پہ کہ دا تعظیم دا پار دے، مطلب دا دی یو عظیم شان کتاب او زبردست کتاب دی. دا عام و دا اردو و انگلش کتابونو پشان نہ دے، بلکہ دا دی یو لوی شان والا کتاب دے. او شان ولی لوی دے، عزت ولی ڈیر دے، اکرام ولی زید دے. اللہ رب العزت فرمائی انزلناہ، عظیم شان کتاب زکا دے، بہتر کتاب زکا دے، عزت زکا ڈیر دے. اللہ فرمائی انزلناہ، چمنگا نازل کرے دے. داد چا انسان پسوچ و فکر سر نہ دے جوڑ شوے، داد چا ڈلی اتفاقی منشور نہ دے، داد چا دا دنیا فیصلہ نہ دا، بلکہ اللہ رب العزت فرمائی انزلناہ، منگ نازل کرے دے. او نزول ویلے کی گی ستا، دا برن یو شیخ کا ترا کزیدل دیتا ویلے کی گی نزول. نو مطلب دا دی چا اللہ رب العزت قرآن فاک دا برن اخ کا ترا نازل کرے دے. اصل کے دا اللہ کلام دے، دا اللہ رب العزت خبری دی، بے اللہ رب العزت دا خپل ذات طرف نا لوح محفوظ تا نقل کرے دے، او بے دلوح محفوظ نا اللہ رب العزت دنیا ترا نازل کرے دے. اللہ فرمائی انزلناہ، منگ نازل کرے دے. چ اللہ ہی نازل کی، دا اللہ رب العزت خبری وی. کلام الملوک ملوک الکلام، دا بادشاہانو خبری، دا غٹو خلقو خبری، دا دا عام و خبر و بادشاہانی وی. نو دا اللہ رب العزت کلام، اللہ رب العزت دا ٹولو کائنات و خالق و مالک دے، نو دا دے کلام نسبت دا اللہ رب العزت سر دے، زکا دیتا دا عظمت حاصل دے. دا خو مختصر تعریف دے دا قرآن فاق. اس اللہ رب العزت دا قرآن نازل کرے دا سد پار دے، لیتدبروا آیاتہ ولیتذکر اولو الالباب. اصلی مقصد دا قرآن فاق. من خلق الحمدللہ خاص کر پختانہ و بے زمن قبائل پدی من فخر کو چہ زمنگ د بچی بچی زمنگ د زنانہ ناری نہ د قران سره محبت شتا. الحمدللہ محبت شتا د قران پاک سرا. خدا محبت دا زمنگ سوچ او فکر د کلا نہ کلا راضی. پرون ما دا خبر کړیو چې دا زمنگ کلا نہ کلا دی ته سوچ راضی، خاص و خاص اوقات کی. خاص اوقات کم دی، کلا یو سړی بیمار ش علاج معالجه کوي، ڈاکٹرانو ته ورزی خو نخه کیگی، دقه وقت کی قرآن را یاد ش. الکه دم درود ور لوک او ختمونه ور لوک او ساوس قرآن تم فکر ش. یو سړی قرض دار شي، دومره د قرض لوټ پی باندې راشي چې دی برداشت کولی نشي، دی عاجز شي کمزور شي، قرآن ته فکر پیدا شي، وی الکه ختمونه وکا، مدرسې ته لاړ شي، د سوره یاسین ختم را لوک او د فلان او د فلان. ولی قرض دار دی. کور کی اختلافات راشی، جنگ جگڑ راشی، د زنانہ و دناری نو، قرآن تا فکر شی. پولو پٹی بانی د چا سر لانجا راشی، د ترتر بور سر او د گاونڈی سر، قرآن تا فکر شی، وی پا قرآن بے دس اخلاصوں. اس دغه وقت کے دا د قرآن فاق را یادی دل، دا چا مضموم خبر نه، دا بدکار نه دی، دام خبر دا چې مونږ ته دغه وخت کې هم را یاد شي کنه قرآن فاق. لیکن دغه مقصد د قرآن نه دی چې مونږ نه قرآن فاق صرف او صرف د خپل بیمارو د پاره استعمالو، مونږ صرف د خپل قرضونو د پاره استعمالو، مونږ صرف د جنگ جګړو د پاره استعمالو. دا مقصد د قرآن نه دی. الله رب العزت فرمایلی یدبروا آیاتی، اصل مقصد د قرآن فاق چې د دې په آیاتونو کې خلک سوچ او فکر وکړي، د دې په آیتونو کې سوچ او فکر وکي، او په آیتونو کې به سوچ څوک کوي او کله به کوي. ته قرآن دا واله او ورته ګوره او سوچ کوه، یو څورلس ورځې ورته کښېنه او سوچونه کوه، څه فایده به درله درکړي. ولې قرآن فاق عربي الفاظ دي، او بیا په عربي کې څه عام عربي هم نه ده چې د عام کتاب په لوستلو سره یو عام عربي سړی دې په باندې پوه شي. نه، دا لوی علم غواړي، خواري غواړي، محنت. ولیتذکر اولو الالباب، نو اول بدا سے کہ قرآن فاق باندھ بذان پوئی کے، بے بدا غیب آیتن کے تدبر کے سوچ و فکر بکے. داغی نبات لیتذکر اولو الالباب، دا عقل خاوندان بے دینا نصیحت واخل
چچا کے عقل شتا، اس خو انسان د نور حیوانات نو ممتاز او جدا پدی عقل سره دی. چسمره حیوانات دی پدی کی صرف انسان ته عقل ورکړي، جاندار او زیروح کی انسان دی عقل ورکړي دی، خو دلته عام عقل مراد نه دی. عام عقل مراد نه دی، چې کوم عقلونه مونږ تاسو د دنیا د پاره استعمالو هغه مراد نه دی. اولو الالباب د عقل خاوندان هغه خلق دی چا چې د قران پاک نه نصیحت واخست، چا چې په قران پاک باندې عمل وکړو، چا چې په قران پاک باندې خپل زندگی جوړه کړه. زما عزت مند الله رب العزت مونږ او تاسو د پاره یو دستور العمل را لېږلی دی، د پیدائش نه والا تر مرګ پورې چې زمونږ او تاسو څومره ژوند دی تیریږي، په کور کې تیریږي او که د کور نه بار تیریږي، د ښځې سره تیریږي یا بچی سره تیریږي، گاونډي سره تیریږي، د خپل پردي رشتہ دار سره تیریږي، د دې چې څومره کار اعمال دي، څومره د ژوند طریقې دي، د ټولو د پاره الله رب العزت مونږ او تاسو د قرآن نه کړی، د خاص خاص اوقاتو د پاره نه دی را کړی، د خاص خاص اوقاتو د پاره نه دی را کړی. بیا زما عزتمندو، قرآن پاک چونکه داسې اجمالی کتاب دی، د دې احکامو د دې خبرو تفصیلات پاغې کې نشته، اجمالی خبرې دي. نو نبی علیہ السلام په خپلو احادیثو کې دا غي تفصیلات ذکر کړی دي. نو قرآن پاک چې ذکر کیږي دا یاد ولرې خان، چې قرآن پاک ذکر کیږي چې دا زمنګ د پاره دستور العمل دی، په دې کې زمنګ د جون احکامات دي، په دې کې زمنګ د مستقبل د پاره رڼا ده. نو یاد ولرئ احادیث به ورسره مرادی، ځکه قرآن پاک اجمال دی، احادیث داغه تفصیل دی. نو چې کوم حکم الله رب العزت قرآن پاک کې ذکر کړی، نبی علیہ السلام په احادیثو کې به داغه تشریحات او تفصیلات موجودی. او که چرته زمنګ استادو زندگی په یو خې طریقې سره د قرآن پاک نه بغیر تیرېدلې، نو بیا الله رب العزت ما ته د قرآن نه راکم. دنیا کې چې څومره خلکو په عقل باندې ځان له نظام جوړ کړی دی، ځان له ترتیب جوړ کړی دی، نو هغه په خطا لاره باندې تللي دي، په غلطه لاره باندې تللي دي، او هغې په هغه خپلو کارونو باندې بالاخر ستومانه شوي دي. څومره نظامونه خلکو جوړ کړي، اوسه پورې لګیا دي، قسمه قسم طریقې جوړوي، خو الله رب العزت چې کوم قانون جوړ کړی دی. نو که دا د هغه زمانی ساده خلکو او سادگی او ډیر شیزونه پکې نو، دا هغې د ژوند د پارم برابرو. او که د دې زمانی د پیشن په زمانه کې وي، په دې زمانه کې د ژوند احکامات، د ژوند طریقې هغه په قرآن کې شته. زما عزتمندو، د انسان مستقبل جوړېدل، دنیا ښایسته کېدل، دارنګه د آخرت جوړېدل، دا د قرآن پاک نه بغیر ناممکن دي. د قرآن پاک نه بغیر ناممکن دي، د سره نه جوړیږي د چا زندگی، تر څو پورې چې چا په قرآن پاک باندې عمل نه کړي، قرآن پاک د خپلې زندگی مقصد نه ګرځولې، زما عزتمند دې په لار باندې نشي روانې دي. مونږ او تاسو هر وخت الله رب العزت ته ودرېږو په جمعات کې، او الله رب العزت ته درخواست کوو، اهدنا الصراط المستقیم، اهدنا الصراط المستقیم. داسې الفاظ خو نه دي چې مونږ یې وایو، دا یو دعا ده. د الله رب العزت نه مونږ درخواست کو، اهدنا الصراط المستقیم، چې یا الله ما ته برابر نیغ لاره راته وخایه. اوس نیغ لاره مونږ د ناوګۍ لار خو نه یادو، د کاګه پڼډو د چمرکن لاره نه یادو. زما عزتمندو، نیغ هغه لاره چې کوم الله رب العزت طرف ته ورغلی او مونږ خپل رب ته رسی، هغه لاره د الله نه غواړو. اهدنا الصراط المستقیم، دا مونږ د الله نه درخواست کو، بار بار د ورځې کوو. مونږ مسلمانانی مانځه کې ودرېږو، نفلو کې، په فرضو کې، دغه درخواست کو د الله رب العزت. نو چې زما استادا درخواست دی، الله رب العزت هغه دعا زمون قبول کړه. ذالک الکتاب لا ریب فیه، چې بنده ته بار بار دا دعا کې درخواست کې چې ما ته نیغ لار وخایا، حق نیغ لار، ذالک الکتاب، هم دا کتاب دی، دا کتاب دی. نبی علیہ السلام فرمای حبل الله، دا د الله رب العزت رسی ده، دا الله رب العزت رسی ده. لکه مونږ او تاسو چې کویات یو سړی کوزو کنه، او بیا د کویانه راخیجو، رسی پسې ځان ټچ کی کنه، نو مونږ بره ولاړی سیدا غ سړی مونږ ته رارسی کنه رارسی، خامخا مونږ ته رارسی، ولیا رسی سیده مونږ طرف ته راغلی، نو دا سړی مونږ طرف ته راورسیږي. زما عزتمند، قرآن پاک د الله رب العزت رسی ده، چا چې دا رسی د الله رب العزت ونیولا، یو نه یو ورځ الله رب العزت دا رسی ځان طرف ته راکاږي، ځان طرف ته راکاږي. همیشه همیشه به دا قرآن په دنیا کې نه وي، الله رب العزت یې ځان سره راکاږي، ځان طرف ته به راکاږي. نو چام چې د قرآن پاک سره تعلق ساتلی دی، په قرآن پاک باندې عمل کړی دی، قرآن پاک یې د خپلې زندگی مقصد ګرځولې، زما عزتمند، دقه په قرآن باندې منګولې لګول دي، دقه د الله رب العزت رسۍ نیول دي، چې مونږ او تاسو به باندې عمل وکړو، مونږ او تاسو د اصلي مقصد وګرځو، او د دې د زده کړې کوشش، هر سړی د دې د زده کولو کوشش وکړي. دا یوازې دا نه چې مونږ بچې مدرسې ته لیږو او په هغې باندې قرآن زده کوم،
بچی خو خپل مستقبل دی، ابا مدرسې تلاړ شي خپل مستقبل بس د کی، خو تا د پاره هم سشته کنه دغه بچی ستا چې په مدرسه کې زده کی بل ځای ته نشي تلی، د خپل بچی نه په کور کې زده کوه، د دې خپل بچی نه په کور کې زده کوه، د مانځه الفاظ تې زده کوه، د مانځه معانی تې زده کوه، ملا ته ورځه په مدرسه کې تې زده کوه، د قرآن پاک درسونه او ترجمې کېږي هغې کې شرکت کوي زما عزتمندو. دا زمونږ ډېره غټه کمزوري ده، ګورې مونږ ګورو چې کم ځای کې په جومات کې ترجمه کېږي، چرته دوه سړي به ورته ناست دي، چرته یو سړی به ورته ناست دي، هغه به مجزه کوڼي، دا غوږ ته به داسې لاس نیولی، خبره به یاوري یا به نه اوري، نور تو څوک په پټو کې ګرځي را ګرځي، څوک په کورونو کې ناسي د ښځو خواته، څوک په ډوډۍ باندې پچی باندې اوقات ضایع کوي او درس لنه راځي. ما عزتمندو، نو دا ترجمه چې د جماعت کې کیږي دا زما استاد پاره کیږي، چې موږ او تاسو په قرآن باندې پوه شو چې الله رب العزت زموږ نه څه غواړي په دې قرآن کې، نو په خپل هم د قرآن پاک د زده کولو کوشش کوي. او قرآن پاک د الله رب العزت داسې کتاب دی چې ته پرې نم پوهېږي کنه، په اودس کې، په اودس کې په ادب او احترام سره ورته کینا او قرآن پاک راواله کلاوی کا، ته په باندې نه پویږي، نه په ترجمه پویږي، نه په الفاظو باندې پویږي، او قرآن پاک ته قتل د عبادت دی. څو شیزونه داسې دي چې هغې ته قتل عبادت دی، خانقابې ته قتل عبادت دی، د مور پلار مخ ته قتل عبادت دی، د عالم مخ ته قتل عبادت دی. دغه شان چې قرآن پاک را کلاو کې او ورته ګورې، نو تش قرآن پاک ته دا قتل هم عبادت دی. زما عزتمند، قرآن پاک سره محبت کوي او په ورځ کې څه نا څه حصه کې قرآن پاک کرلی، د هغې تلاوت کوي، که تلاوت یې نشئ کولی بیا مرلی او په خپل هم د زده کولو کوشش کوي. او دارنګه بچی داسې مدرسو ته لیږئ چې هغې په دې مدرسو کې قرآن مجید زده کوي، که تاسو مدرسو ته نشئ تللی، تاسو جوماتونو ته نشئ تللی، بیا دغه ماشومان نه تاسو په خپلو کورونو کې زده کوي. ان شاء الله زمونږ استاسو مستقبل به د دنیا مخي او د مرګ نه وروسته چې کومه اوږده زندگی ده هغه به بیا زمونږ استاسو د خوشحالۍ سره تیریږي. الله دې مونږ د عمل کولو توفیق راکړي.